بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ټول دې مولې دن کی کتون کی اوریدون کی سم کوم چی سپین سپینې خبرې ګوري او دې مو کلی ولا خپل دې پلا ټول چکم دنیا په هر ګډ کې چې مسافر او په دې ځای کې چکم ټول دې مو تر نه ډېر ډېر دا سلام سلام نه بعد زلکا مو مخکې ویډیوګونې کړې وي د خیرات زکات په پیسو پسې نو تاسو یې بوله کا کتلی وی دا نه چې نه به مې وی کتلی پای کې لکه چې کومې وی دوه نن دویمه درېمه ورځ ده چې پاخ کې خبرو باندې ویډیوګونې کیږي نو زه تاسو نه دغه سوال کوم چې کنه اما ویډیوګونې غلطی کړې وي چې دو نن دو په دغه خبرو باندې روشنایي کیږي لکه پرویز د نن وی ویډیو کړی و ډیلی کوټلی کلان ولنا او بل شیر سترګه پر سترګه کړی و نورې داسې ویډیوګانې راغلي دي چې کنه یاره تاسو د پیسې چې کومې دي نو دا ملنګانانې چې روسي کلي ته نو په هغې باندې لکه داسې د پیسې خروپېږي نو ثواب په ځای باندې عذاب ده ته لکه یو قسم ته ګټي دغه کوم کسانو ته چې تاسو دا پیسې شړې نو زه لکه تاسو نه صرف دغه کوېشن کوم چې کنه دا مو چې کومې ویډیوګانې کړي وي نو دا غلطې وي خدای دقې مطلب و دا ټوله چې کومې د ته ما وکړي مهربانی وکړئ سترګې کھولو کې د سترګې ما بندوي تاسو چې کوم دي ډېرې مو سترګې پټې کړې دي اکلی دي لارو ګودرو حالات تاسو دا ډېلی کوټلی کلان والا زم چې کنه وشهلو نور ویډیو غونم د تلکا د تشهی پیجو نه خو نو په دغه باندې د پیسې یوز کې دا ملنګانو باندې تاسو پیسې چې خروپیږي زکات خیرات دا ټول په باندې غلط هغه کیږي زنه کورې په کیږي د تاسو په پیسو نو مهربانی وکړئ دنه مخکې مو چې کومه لکه د خیرات زکات او ویډیو کړی و نو اله کده چې لکه ما خو تاسو ولیدله چې کومه پورې زه کول شمه عام وکړه له کونو چې کوم دی لکه مو سره کلی کې چې څه مدد یو کو خاطر خیرات یو کو خو لکه زه هغه خلکوونه شین نه کوم چې دې دمه ویر کې ودم دمه دمه ویر کې بس الله ته سرګند شي چې چا چې مو سره په دې کې مدد کړه الله دی یا کو باغ زه کې پشاره ولی بل خبره چې کومه ملک صاحب لکه چرمن صاحب چرمن صاحب لکه مو په ویډیو باندې مو ته لکه یو کومنٹ کې کړو نو چرمن صاحب تاسو ته ټینک یو مهرباني بس الله دې عزت وکا خو لکه مو چې تکومي خبرې وو کې مو ای جګړې په تور ته نه دی کړی او نه مې لکه جګړې د مزور شته چې وای کوم کنه خو لکه مو ته نشندوی وکړه چې دغه باندې نشندوی وکا او ته یی چې زبوت ته په وخت ضرورت باندې لکه زه ته شم نو مو ته مهرباني وکا وای شي چې مو ته تسلی شو کنه بلکې لکه دینه مخکې پنځه کاله چې ته غوي چرمین وي نو زم چې کنه موږ په دې لار باندې ته پنځه ځله نه لوړ پد پنځه کاله کې ځکه ته تر ټویل مخې ته نه درغله نو دا ټویل باندې روشنه یو چوا زه به ومنم اغره ولا خبره ته تل کوم کړي و چې غره باندې لکه دوی سترګې سالور کا ځکه چې هغه چلیږي نو هغه لکه جواب دې کارو کو نو ډېر بوشي خلق دمای چې کني ور په دې خبر به تونه خلق خوشول شي ستل دې نه خلق خپه دي ځکه چې کور دې غلط کړي نو د غیر لکه روشنه و چې په دې خبر باندې مو یاده ما غا نه چې مو تاسو زړه کې شری او مو یاده لکه ته مخپل لکه خبر چې عزت لري څه عزت انسان نه چې کني مو ته عزت یو خو دې نه کې چې مو ته عزت یو مو خو ته کوم خبر هغه کو چې کوم لکه په کوم کلی کې کوم خبر وي نو دا ملنګانو خبره باندې تلې کې مو مشرې نو ټول مو زکه کیلا کیږي چرمن صاحب دا ته شلو کا چې دا کمیټې جوړې کا کمیټې نه ویني کمیټې جوړې کا چې موږ تل کا د کلی د شبات کسونو پاتو لګي چې کوم شته کوم باد دې بری کوم لکه یا خبره چې دا تل کا د دوړو کوم ته زمو اورې وس خیره سره ان شاء الله به شته نه موږ به تر سره هلپ کوو خو لکه تل کا لجونی له باډي وو یا کورونو بسې ولونه خرابتی او بخرابی دی په دې خبرو باندې ته چې د سړی لکه د اسپیټل خبره تر وستر شونه دغه سی رټویل خبره ته ورو ولکنه د لارې ګودري چې موږ په خپل سره پکو دغه ته د دم ځون باندې لګیږي چې یمو جوړو لارو باندې د غیر اتللو دغه ته ډو شر مداري نه یمو چې خوندې مندو چندې په باندې دی په دې شکو نه چې کوم تر کلی پورې د کوم سړوالې چې وښوي نو دا خو دې موږ خوندې مندو لکه هغه دی کنه او دغه الکونو ایمانان دی شیرو دی او دا نور الکون چې کوم دی وسره ټول نو مینه روسی خو ټول تاسو په ویډیو غونو کې لیدلې دي ا دغه په بدولت دغه ټول کور وشلو نو په دغه کې لکه د سې حساب دی چې دغه لاره باندې چې دغه د ام پی ای ام ان ار ټول
ځنو دا باندې لګیدو چې کنه دا خو موږ نه دی کړیو دوه کړه خو یې مشکل هغه ای تیاری له خبر ها چې دا موږ کال خلک خردي دوه په کله پویجو کله بر ویشي نو تیاری خبره غلطه نه ده هغه تیاری له چې کومو توسې په آی کې نو راغوشتل غلطه مو کړی و یو مشر مو پکې نو راغوشتل غلطه مو کړی و دغه وزارت د سوه کا پلیز مهرباني بودی وی بل لکه دغه اعلان غدرو خبره چې کومه ده دا د سوه کا مهرباني بودی وی خاص کر د ملنګرانو د خرمورې چې روسی اخیری خورده خبره کړی و د مو خبرې توسې تعلق پته نه لګی چې ویل لکه د سي کمزوري ونه لګي خو یا به لکه توسې مونږه کمزوري وی یا به خبرو کې کمای وی پوښوي ځکه چې توسې لکه وکټول چې مو چې کومې خبرې کړې په هغه باندې د درې سالور ویډیو غوښنه وشوي اخیری خورو کا سه مخه خبره وکا پرویز دا وکا سه مخه خبره وکا ملنګ لک خبره کړې سه مخه خبره کړې نو توسې لکه خپل دو سوچ وچنګوي کنه دی مو وچنګوي چې مو غلطه خبرې کړې وي خدای خبرې دې ټولې کنه نو په دې کې لکه څه نشته د توسې په پیسو باندې مزي کیږي چرچی پکې کیږي چکرې په وای خلک نو په دغه باندې لکه تاسې چې کوم دي کنه چکرې مکرې خیر دی لکه اخو چې کوم دی اخو یغو غوړه درنه کنه خو دا بل چې کوم زینکارې په باندې کوي کنه دا تاسې ته مصیبتونه جوړي د کلی د چې دا ملنګانونه یې ګور کی روسي دا غوتا د ښکې ز چرمن سیستم چې دغه ته لجبونی څوکیدور وته پیسې مون ولا زه ته مت تنخوا ته وی چې د مت تنخوا دا زبید تنخوا دی کوم خو په پوره اډیو پر اوري اډیو ته کسون وسوتا چې دوه ملنګانونه یې واپریدا یمو یو ټولې کور هر څه مور منډې دغه تا هر څه مو ته رامن شو صرف د خیرات زکات مشکلی کی وی بل ځکه نه وی نو مې په کلی کې خپل غریبانو نشته چې دغه ته ویر کما دا خبره دا ضروری خبره دا دی ما چرمن سي دغه باندې له ژوندې روش نه یو چې وای کلی مشیرانو ته يم پورې راوري مشیرانو ته يم ګیلا ده نه کوم چې دا ډیر غلط سیستم روان دی موږ په کلو کې ګورم د شزو مزو ولا او د وډکو ولا کل چې دا ډیر غلط روان دی دوه ورځې نور چې سکیږي مو سوپر چې کله د انګلند نه دی یو بل ځای نه دیر شي نو لږونه داسې هغه اوس راکوي کنه چې هغه ته دا ځوان مو سوپر ونه لګي یکلی ولته يم چې مو یکلی ولته زه یې دې نه لګایم چې دې یکلی هغه او کې دې مو سوپر ته يم نو دې کلی ولته په کور دی چې مو دې مو سوپر لږونه خلصو تی په شا اخلاق وسه ملويږي په شا هغه باندې شکر الحمدلله سو ودونه مو دونه وښو په کلی کې کنه نو په دغه ځای خپل خدای شته کیس په کې نه کوړې شکو شولې ما چې دې شرو مارونه او دغه نه مو غکړي کیس په کې نه ویر کوي خو مطلب دې چې په کلی کې خو د سره غریب په تماشو کې تاسو ګره کړو صبح جنجو نه وي صبح خالق وي صبح بایر وي نو زه دغه یا مجي دغه خوجه رولې ځونه کلی کې د خوجه تر خو ویر کې کلی د اوس خو د رژیم مشروونه ده نو دغه دونه مونږ چورو اچورو وشو ختم شو نو زه لکه رژیم مشروونه ده په دې روژه کې بوله کده سی وی چې زه تاسو ته ولا کده خبره کوم چې که زه تاسو ته لایې په لکه په دې ویډیوګونې بوله کې مو د سی کمې په روژه کې ځکه چې روژه ده او په لاره روژه ده نو بده کې کیدای شي زه تاسو ته لایې بروشم یا تاسو ته لکه اوټ سایډ ویډیوګونې په کې وچوم نو په غیب باندې یو مېز گزاره وکي نور دې خلی خبرې چې کومې زره وځي ابو زه تاسو ته کوم درا چې کني زه نه لکه په بیک اپ زه بیک اپ کې جمنا تر څو پورې چې دا خبرې شوی نه وي او یو بل د قبرونو هغه جنریټر خبره مونږ یې رنه ده مربونیو کې دوه ویډیو چې کوم وسو ګوره کایو بلی ګوره نو یو بلی ته ورورس وی چې جنریټر را پیدا کې چې جنریټر نه بعد مو به نومې خلم او هغه خلم نشا نه ده هغه کې الټونه چې کوم کنه دې قبرونو هغه لک چې موتی لري چې کنه یار دې ملک سیب دې کور سره مو چې کله الټونو پیسې ویر کې کنه نو الټونه بالکل روړو دې قبرونو الټونه خو دې ملک سیب دې کور سره وجری سره لار په خیدا چې پاغي کې موته وشي چې نو الټونه وګوره نو الټونه ولې دل شو خو هغه نه بعد په قبرونو کې نه دی لیدل شوی مهرباني وکړه چې هغه لکه لټونه مټونه راو بوسه نو زه بوله کبه بیا ما چې کني را شک ورته چې لټونه راو وته یم په خبره عمل وشو نور دا نور خبره باندې عمل شوی دی خپل کیسه شو وخت ریوي شل لکه دا یو بل ته ما کوي کاندې ما کني چې کاندې کني پوښوي په دې خبره باندې لکه شنه لګي یو بل لمن ما ویچته وي ځکه چې کته مولا من ویچته نه کوي ټول لمن ما ویچته کنه نو پاتہ نه لګی چې بیا بوسه یې سووی نو پدې کې لکه شکو ده پکې ځل کړه ګاډ وړ نه ملونه نه پکې سما او خوده نه مت دا تو پک نه رکی چې ځکه چې چا پسې ګاډي وړي وې ما نو پدایي خبرو باندې لکه خپکه جما
زل چې کوم خبره وکم مو یې پیدا نه لري توسي پیدا ده مو یې کلی پیدا ده مو پور وروري د نور کلی چې کوم دی دا غوي پیدا ده زپکه لکه دا خبره نه کوم چې کله صرف یو کلی دی پور خبره کوم زه مو دا پینځه شپه کوم چې کوم دی دا غوي پور خبره کوم نو دا ټول ارسه مو لیدلې دي ځکه زه تاسو ته په سکرین باندې رالم کنه په سکرین باندې هیڅوک داسې وخمخ تاسو ته نه څوک کینی او نه څوک ته چا ساده مټین شته چې تاسو خبرې وکړي پوه شوې دانګا بانګا خو زه تاسو ته هسې اوس کله یو روټ شروع کوم کله بل روټ شروع کوم وخمخ کونی خبره چې کوم خبرې کونی چې کومه نه کنه دا لږ ویلې کرونه ده پلس دې ځای اسوسیشن هغه چې کوم دی کنه اوبو زه تاسو ته لکه په دې هغه باندې دې ځای مسافرو ته شمه چې موږ کارکردګي څنګه ده په دې ځای کې هغه والا اسوسیشن والا نو مهرباني وکړئ د کلی کمیټې والا ته یم چې دا غاله کته چې دا کمیټې میټې موږ ته لږ باندې سوه شي چې موږ وویلو چې کنه یس موږ چې دا خوري موري لکه پیسې عدلې د کوم خلکو ته هغه پسې په شکل کې شروع د خیرات زکات په شکل کې مهرباني وکړئ چې تاسو موږ ته لږ باندې ځوان وشي مو طرف نه مو په مخه شه که مو نه په دې خبرو کې څه غلطي شي وي زه تاسو نه مو پی غوړم او انشاءالله بلی ویڈیو سے بہروسو ہم خاموشا پالاس پورلی.